د چین یانګزي دریایي دلتا سیمې په 2023م کال کې د بهرنۍ سوداګرۍ په برخه کې د پام وړ وده ثبت کړې ده. د دې سیمې د بهرنۍ سوداګرۍ ارزښت د لوړ کیفیت تولیدي سکتور او نړیوالو شریکانو د تنوع له امله زیات شوی دی. د ګمرکاتو د معلوماتو له مخې د 2023م کال د جنورۍ څخه تر نومبر پورې د یانګزي دریایي دلتا سیمې ټول واردات او صادرات 14.55 تریلیونه یعنې تقریبا 2 تریلیون امریکایي ډالرو ته رسیدلي چې د تیر کال په پرتله 15% زیاتوالی کوي. دغه زیاتوالی د چین د ټولې بهرنۍ سوداګرۍ 14.6% برخه جوړوي. د سیمې د لوړ کیفیت تجهیزاتو صادراتو د 11 میاشتو په جریان کې 228.45 میلیارډ ینو ته رسیدلي چې د تیر کال په پرتله 53.3% زیاتوالی ښیي. ګمرکي چارواکي وایي چې د صادراتو وده د سیمې د بشپړ صنعت زنځیر او ترانسپورتي شبکې له امله ممکنه شوې. دا صنعتي زنځیر او ترانسپورتي شبکه له شرکتونو سره مرسته کوي چې خپل تولیدي او لوژستیکي لګښتونه کم کړي. په دې اړه فنګ چومینګ چې د هانګزو ګمرک د احصایي او تحلیل څانګې مشر دی داسې وویل: د یانګزي دریایي دلتا سیمې د تجهیزاتو جوړولو څو پرمختللي صنعتي کلسټرونه رامنځته کړي دي. دا کلسټرونه د نوي انرژي موټرو، نوي سمندري تجهیزاتو او لوړ اقتصادي سکتورونو پورې اړه لري. د صنعت بشپړ زنجیر له یوې خوا د شرکتونو تولیدي لګښتونه کموي او له بلې خوا د ځمکې، سمندر او هوا ترانسپورتي شبکې د لوژستیک لګښتونه کموي. د لومړیو 11 میاشتو په موده کې د یانګزي دریایي دلتا سیمې د اسیا، لاتینې امریکا او افریقا سره سوداګري په ترتیب سره 4.4%، 6.9% او 9.4% زیاتوالی ښودلی دی. د یانګزي دریایي دلتا سیمه د لوړ کیفیت تولیدي سکتور، د صنعت پراختیا او د نړیوالو شریکانو د تنوع له امله د بهرنۍ سوداګرۍ په برخه کې د پام وړ پرمختګ کړی دی.